ډېر خوندور ډېر ښکلی کلام باچا ډېره مننه او د دې نه وروستو زه خپل ګران مشر تاج محمد خان درویش صاحب ته هم د هغوی په شعر باندې بلنه ورکوم چې زه د خپل یو پر هر زړګي علاج کولی نشم زه د خپل یو پر هر زړګي علاج کولی نشم ګنې ډاکټر یما سرمنې د انسان ګنډمه هم د هغوی په شعر باندې هغوی راځي خبر دومره ټایم نشته خو د قلم د پښتو ادبي جرګې ډېره مننه چې دی داسې ښکلي مېلمانه او موږ ملګري یو بل وینو دا د ډېره مننه ده زه به یو دغه ووایم نه لیکل راځي نه اورم لویه لانجه کې ګیرم خدای دې خبره ما هغه تر دې کړه لیلا خبرې ما هغه تر دې کړه لیلا ماتې زمانه دې پردې کړه لیلا او د راز خبره ده پرو یې کوه کون یم خوله راته نږدې کړه لیلا مېلمانه په خوشحالۍ کې خبرې ما هغه تر دې کړه لیلا ماتې زمانه دې پردې کړه لیلا او د راز خبره ده پرو یې کوه کون یم خوله راته نږدې کړه لیلا ډېره مننه مینه کومه خو د خولې نه لمبې نه وباسم مینه کومه خو د خولې نه لمبې نه وباسم او د چا دیدن پسې د چونه تنبې نه وباسم بس به ماته نصیحت شي چېرته ستا وایزه سوچ مې یار ښکل کړی نه وي توبې نه وباسم مینه کومه خو د خولې نه لمبې نه وباسم او د چا دیدن پسې د چونه تنبې نه وباسم او بس به ماته نصیحت شي چېرته ستا وایزه او سوچ مې یار ښکل کړی نه وي توبې نه وباسم دا یو دغه مې لیکلی و دلته یو دوه شعره دي مېلمه دی زمونږ ګران مېلمه دی او زه اصل کې مشاعرې ته نه یم راغلی زه د ده نندارې ته راغلی نن جوړه درناوي کې د منیر مشاعره ده نن جوړه درناوي کې د منیر مشاعره ده او ډېر ګران مېلمه راغلی د منیر مشاعره ده او ځکه یې لیدو کتوله هر سړی راغلی دی ځکه یې لیدو کتوله هر سړی راغلی دی او دا منه چې دا د دې ګل د نمیر مشاعره ده ډېره مننه شعرونه به ویو څنګ له مې زره زه د کار خلک یو څنګ له مې زره زه د کار خلک یو او ستا په شان ښکلو ته اوزګار خلک یو اوزګار خلک یو او څنګ له مې زره زه د کار خلک یو او ستا په شان ښکلو ته اوزګار خلک یو او په ډېرو اوتو بوتو نه پوهېږو په ډېرو اوتو بوتو نه پوهېږو کلو کې اوسو زمیندار خلک یو او ورکوم درویش سر د دوستۍ په ځای کې ورکوم درویش سر د دوستۍ په ځای کې او د غلامۍ د کرښو بار خلک یو ورکوم درویش سر د دوستۍ په ځای کې د غلامۍ د کرښو بار خلک یو کیته ده
د کمې نه راغلي د زړه سر دې رانه یوړ او صبر څنګه وکم چې هنر دې رانه یوړ او تا مې سپینې لیچې د مرۍ نه را چاپېره کړې بنګړي دې له شدارو جنۍ خور دې رانه یوړ ډېر کوشش مې وکړو خو عادت ته غلاتې نه وځي که خوله ورله خوږه کم خو بیا هم دعاتې نه وځي ډېر کوشش مې وکړو خو عادت د غلاتې نه وځي که خوله ورله خوږه کم خو بیا هم دواتې نه وځي او پوخا یو ښه دستورو به ګیله به مړ کېده سړی اوس یې په بمانو باندې ولم ساتې نه وځي نه څوک د تعویل او د منتر مري هر سړی په خپله مقرر مري او مري خو د اجل په ګولۍ هر سړی خو زار شم د هغو چې په خبره مري هلکه ژبه مې وچه شوه بس نه څوک د تعویل او د منتر مري بیرته رانه کېنه چې د اور به درته ولګي څنګ ته چې د ښکلو دی نو تور به درته ولګي د غوره پردي دی نه څوک د تعویل او د منتر مري هر سړی په خپله مقرر مري او مري خو د اجل په ګولۍ هر سړی خو زار شم د هغو چې په خبره مري غزل دی څنګه چې د ښکلو ځي نو تور به درته ولګي او خوله د رقیب ورانه ده پیغور به درته ولګي او ما پورې چې خاندې خدای به تا په چا مین کي ما پورې چې خاندې خدای به تا په چا مین کي پته د خیالي بنګلو د شور به درته ولګي او سترګې به دې سرې وي په ژړا او شوګیرو سره سترګې به دې سرې وي په ژړا او شوګیرو سره او نوم هسې بدنام د شرابخور به درته ولګي او بې د یاره بل سړی به ستا په نظر نه راځي داسې تغمې ډېرې د شمکور به درته ولګي او زه درویش د پت او د غربت په لمبو سوځمه بېرته رانه کښېنه چېرته اور به درته ولګي زه درویش د پت او د غربت په لمبو سوځمه بېرته رانه کښېنه چېرته اور به درته ولګي ډېره مننه ډېره مننه